په حد بوکټي په ډېر بدردۍ سره ووژل شو. د ګیلمن نه پس دا دویمه واقعه ده چې د بلوچو سره کېږي. اگر که هغه واقعه پښتنو سره شوه، دا دویمه واقعه د بلوچو سره وشوله. فهد بوکټي چې د بلوچ قبیلې یو ډېر نر تکړه ځوان و، هغه په ډېر بدردۍ سره وژل شوی دی. د هغه قتل چا کړی دی، چا وژلی دی، دا مکمل تفصیلات به تاسو همدلته وګورئ. قدرمنو، بوکټي نوم چې تاسو واورېدو نو شاید چې ستاسو په ذهن کې دا خبره راغلې وي چې دا د اکبر بوکټي د رشته دارو یا د هغه د فیملی کس دی. بلکل دا خبره ټیک ده چې دا د اکبر بوکټي وراره دی او دا په کراچۍ کې په ډېر بېدردۍ سره په ډزو باندې وژل شوی دی او د ده مرګ شوی دی. دوستانو، په کراچۍ کې بوکټي ډېره غټه قبیله چې د هلته هم آباده ده اوسېږي. او د بوکټي قبیلې یو خاص خبره به تاسو ته دا هم وکړم چې دوی د خپل رایټس دپاره همیشه غږ اوچتوي. دا فهد بوکټي کوم چې د اکبر بوکټي وراره و، ویل کېږي چې د دوی ترمنځ د خپلو څه کسانو سره دشمنی چلیدله، یعنی قومي دشمنی وه. او د قومي دشمنۍ احتتام په دې باندې وشو چې تېره ورځ دوی چېرته سه هوټل ته تللي، بیا د هغې نه پس هغه مخالف پارټي چې د هغوی هم راښکاره شوی دی، یعنی دوی دواړه یو ځای یو بل ته مخامخ شوي دي. د دې نه پس بیا د دوی برداشت نه دی شوی او د دواړو طرفو نه د فایرنګ تبادله شوی ده، چې دغه فایرنګ په نتیجه کې فهد بوکټي چې دی هغه په ځای باندې مړ وژل شوی دی. او نور چې کوم د دوی کسانو، یعنی کوم نور کوم ډزو فایرنګ والا کسانو، هغې کې هم ډېر کسان زخمیان دي هسپتال ته رسول شوی دي. او پولیسو هم په دې باندې افسوس اظهار کړی، د خفګان اظهار یې کړی دی چې د داسې خلکو د لاسه بدامنی جوړه ده او بدامنۍ ته لمن وهل کېږي. نو په دې کې هیڅ شک نشته دی چې پښتانه یا بلوچ دي، هغوی به همیشه دښمنۍ پالي، همیشه به طرفګنۍ پالي. او د دې دښمنانو نه، د دې طرفګنانو نه پکار ده چې ځانونه وساتي. او د دې هیڅ فیوچر نه وي. د دې د وجې قومونه تباه شول، د دې د وجې قومیتونه محکوم پاتې کېږي. پکار ده چې خپل منځ کې دښمنۍ، طرفګنۍ او داسې قسمه واقعیت ختم کړی شي، یو بل ته په مینه محبت باندې غاړه ورکړي او د ورورولۍ یو فضا رامنځته شي.